یو مورکۍ د شپږو کالو راهیسې کینسر مریضتیا باندې اخته ده او دا اوس هم دا په مریضتیا په حال کې دی دا د لیاقت بوزم 2 روپۍ درک نه لرم او زه بېوسه یم خرابه یم چې څومره مسلمانان ما سره کومک کولی چې د الله په رضا وکړي که نه شي کولی نو موږ به هم د امر قبول نو نور به څه وایو بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو خوږو دوستانو الله جل جلاله دې وکړي چې روغ جوړ به یاستئ دوستانو نن یو داسې کورنۍ ته راغلی یم چې په هغې کې زموږ یو مورکۍ د شپږو کالو راهیسې په یو مریضتیا اخته ده چې زموږ مورکۍ ته معلومات نشته کینسر مریضتیا باندې اخته ده کورنۍ ډېره بېوسه ده دغه د مریضتیا معلومات مې ځکه د مورکۍ نه د پلو درکړه چې مورکۍ ته یا نه دي ویل شوي چې ستا مریضتیا د کینسر ده دوستانو ورځمه د مریض نور معلومات د مریضتیا او د مجبورۍ د کورنۍ غړو خبرې به تاسو په خپله واورئ د موږ سره اوسئ ټول مسلمانانو وروڼو ته زه سلام وایم چې زموږ دغه مورکۍ ده او دغه مې پلار دی او زه هم دغسې معذور یم زما واز څو کال دی دغه مور زموږ دغه شپږم کال روان دی او زه نو داسې بېوسه کړی یم چې دیو شي تر وس نه لرم او دغه په سرطان منچلۍ دغه تکلیف د دې دی او موږ یې په دې حد کړي چې نور تېره د 2 روپۍ درک نه لرم کابل پېښور کې په يرنم هسپتال کې دې ته د هغې نه دوی کومه او چې هلته کوم یو بل نه ما کوم قرضونه راکړي دلته مې رااخیستي دي نو دومره قرضونه ما راکړي دي چې په هېڅ سره ته درک باندې دغه قرضونه د لنډولو امکان زه نه لرم چې دا وکړم او دا اوس هم دا په مریضتیا په حال کې دی دا د لیاقته بوزم 2 روپۍ درک نه لرم نو ټولو مسلمانانو وروڼو ته زما دا درخواست دی چې څوک زما اواز اوري او د الله رضا دپاره ما سره پوره همکاري دغه مور دپاره وکړي نو دغه به یو احسان د دوی ملګرو او د دوی وروڼو د مسلمانانو وي ځکه چې زه په ډېر حال باندې زه خپله معذوره یم په دې پښه باندې او پلار هم بېدسته دی مور هم په دغه حال باندې ده او نو د 2 روپۍ د رقم نه لرم نو دغه زما ټولو مسلمانانو د وروڼو دا درخواست دی چې ما سره پوره همکاري دغه مور په باره کې وکړي چې زه د 1 روپۍ د رق نه لرم او د کابل پېښور ایرنم دا ټول وطن په سره کړی دی نو تېری دی دومره هغه نه لرم چې دغه د نږدې په دې کلي کې یو ډاکټر ته زه یوسم او کوم سړی خبره زه 500 روپۍ دوی ورته راواخلم ما وروڼو څومره اواز اورئ دغه کلي کې زه امسه یم او ما دغه مورکۍ د کوم کور هر څه دا هر څه متخصص کړي ځکه کومه اهل و حیا مال جمال هېڅ هم یو څه په دې کور کې نه دي پرېښي د دې بېوسۍ دغه مور هم د جوړتن په اړه ډاکټرانو ورته وویل چې دې دوی دغه دوی پیسې ما سره نشته چې دې ته دوی وکړمه د پیسو د خاطره ما نه دغه مورکۍ دوی پاتې ده او نو ما سره پوره مرسته وکړئ ځکه چې زما د مور دوی په وکړمه دومره پیسې زه اوس نه لرم چې دا دې کلي کې زه ډاکټر ته بوځم د پېښور د تلک نه خو بیخي په دې منفعه چې 2 روپۍ درک نه لرم ځکه ایرنم کې ما د آغاز شروع کړی دی تداوي شروع کړی دی او د دې اوس زه د پېښور د ایرنم د تداوي پیسې نه لرم چېرته ځکه هلته ما اهل و حیا چې کوم کور دا هر څه مې ورته خرڅ کړه نو په دغه خاطر باندې زما واز څوک اورئ څومره ملګري اورئ ما سره پوره همکاري د الله رضا دپاره وکړي نو دغسې مشکل دی وروره چې زه دغه ځای کې پروت یم کډوال یم او نور دغسې ما دا ما چې خپله مين ځګم نه خوږېږي او دا زوی مې دا معذوره دی او زه بېوسه یم خرابه یم چې څومره مسلمانان ما سره کومک کولی چې د الله په رضا وکړي که نه شي کولی نو موږ به هم د امر قبول نو نور به څه وایو او خدای دې تا آسماني مرحم وکړي او په موږ دې وکړي او خدای دې ډېر ښه درسره وکړي نو دغسې کار دی که وس هم د لاسه کېږي دغه ده که نه کېږي زه دغه کلنده کې ته موسم او نوره 10 روپۍ درک نه لرم نو دغسې کار دی نو نوره تاسې خپله فکر وکړئ او سوچ وکړئ که وس هم کېږي کومک را سره وکړئ که نه کېږي خدای دې موږ ثواب هم وکړي او تاسې دې خدای وکړي او خدای دې ښه راپېښه کړي غونډو ته نو دغسې کار دی نو نوره زه چاره بله نه راځي نو دوستانو د ورور او د کاکا خبرې مو اورېدې چې د خپل مریض کوم مشکل چې دی هغه د تاسو سره شریک کړ دا کورنۍ چې کومه ده دا اصلا د اګام ولسوالۍ اوسېدونکي دي پیلا د هسکې مینې ولسوالۍ کې د کډوالۍ شپې او ورځې تېروي عزیزانو د 4 کالو راهیسې مورکۍ چې په کومه مریضتیا باندې اخته ده
ورور درته ویل چې باور په خدای وکړئ چې یو کور مو درلوده امو خرڅ کړی دی نور را سره په کور کې د یو شي درک نشته دی اوس انشاءالله ډاکټرانو اطمینان ورکړی چې مور هم جوړېږي خو ولې درملنه دوایي غواړي دوی د خپلې بېوسۍ غږ د تاسو سره شریک کړ وس نه لري بېوسه دي خپل کور یې خاص راغلي دلته د کډوالۍ شپې کوي دوستانو راځئ د دغې مریض د مریضتیا په درملنه کې د دې کورنۍ سره د وس مطابق مرسته او کومک وکړئ اکه ستاسو هر څومره وسي انشاءالله مریض به جوړي منځونه عبادتونه به کوي او تاسو ته به دعاګانې کوي انشاءالله تاسو ته به الله اجرونه درکوي زمونږ هغه سرمایدار وروڼه چې د هغو 10,000 15,000 تر زر نیولې تر د 50,000 پورې وسي د الله د رضا لپاره د کورنۍ سره کومک وکړئ او دعاګانې کوو موږ هم یاد ساتو چې الله دې تاسو هم د مریضتیا نه د نورو مسلمانانو سره د مجبورۍ نه وساتي دوستانو نور مو وخت نه نیسم هر چېرته چې وایي ښه د ودانو صحیح په لوی الله مو سپارم